سولې شورا چارواکي وایي چې د سولې هوکړې لاسلیک کېدو ته هیله مند دي. د افغانستان د سولې عالي شورا وایي قطر ته د زلمي خلیلزاد تازه سفر به د سولې د هوکړې لاسلیک کولو ته زمینه برابره کړي. دوه په د ښاغلي خلیلزاد تازه سفر د افغانستان د سولې په عالي شورا کې هم دا ذهنیت پیاوړی کړی چې ممکن دا ځل امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړې لاسلیک شي. د سولې د عالي شورا مرستیال عزیز الله دین محمد سی شنبه خبری رسنی ته ویل چې د معلوماتو پر بنسټ طالبان د جګړې او تاوتریخوالي له کمولو سره توافق کوي. ښاغلی دین محمد ویل د تاوتریخوالي کموالی دی د ماهیتي لپاره او هم د نړیوالو مذاکرات ته لاره خلاصوي. څومره چې زه پوهېږم خو دغه رسمي اعلان د اوربند دي لپاره به ګران وي او د تاوتریخوالي کموالی دا خبره به ومني. د سولې په چارو کې د دولت وزارت وایند نجی انوري وایي د افغانستان دولت هیله لري چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې نهایي شي او کومه هوکړه چې ترلاسه کیږي د افغانستان د ملي ګټو او د خلکو د غوښتنو خلاف نه وي. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد دوه ورځې مخکې له طالب استازو سره د خبرو لپاره قطر ته لاړ. که څه هم ځینې راپورونه وایي چې ښاغلی خلیلزاد د طالبانو د مشر لمرسیال ملا عبدالغني برادر سره غیر رسمي خبرې کړي خو لا تر اوسه د دواړو خواوو خبرو په اړه جزئیات نه دي خپاره شوي. امریکا تر دې وړاندې له طالبانو غوښتي وو چې د سولې د هوکړې له لاسلیک کولو مخکې اوربند ومني. په قطر کې د طالبانو استازو په دې اړه له خپلو مشرانو سره سلا مشورې کړي خو جزئیات یې لا نه دي په ډاګه کړي. په ورته وخت کې د ولسي جرګې پخوانی غړی محمد داود کلکاني وایي ممکن دا د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې هوکړه لاسلیک شي.